السلام علیکم مرګرو کلیم سواتی ما نن د سره یو دوه غاړي شیر کوم یو 96 دی یو 98 دی او دواړه چې دی نو سی ان جی کټ پکې لګیدل دی او ډېر خولي غاړي دی غاړي درته خیما د غاړو ډیمانډونه درته هم ویما دا غاړي چې دی دا 96 دی جی دی سیلون دی غاړي چې دی نو کنډیشن خولي غاړي دی انټیریر یې وګورئ سیټونه پکې هم ډېر صفا سیټونه لګیدلې دي دا تاسو کته شي د سوئچ بورډ د هر سنه بالکل صاف ستره ده دا گیټونو غته او هر څه چې دی هغه ډېر ښه کنډیشن کې دي بیک سیټونه چې دی هغه موږ وره او ماشاءالله غاړه خپل غاړه زم چې تاسو به خوښ شي او ټیرونه پکې موږ وره ټیرونه چې دی نو ټیرونه او ریمان پکې موږ کولی لګیدې دي ټیرم خاله ډېر زیات کمزورې بنئ دا پر نیم وګورئ دا خو شو 96 د دې گاڑی ڈیمانڈ چې دی 7,20,000 روپے کوي ریٹ پکې کوي خابیا دبل 98 گاڑی دی دغه سپین کلر ریٹ او دې کې هم سی این جی کټ لګېدل دی سی این جی ټینکی پکې لګېدلې ده گاڑی سپین کلر کې دی په خپل ریم ټیر کې دی او گاڑی ته خیمه بلکې دا طرف یې د خیم د انور دی دام ډېر خولي غاړې ده او سیټونه پکې هم ډېر زیات صفا سیټونه دي خولي سیټونه دي سوئچ بورډ سټیرنګ هر څه چې کوم دي هغه بالکل صاف ستره دي داسې صاف سکریچ پکې نشته اټوماتیک دی پېټرول دی سی این جی دی بیک سیټونه دي بیا د دې اړې کو ته نه کولا غواړم ها دا وګوره د دې نام زنګ منګ پکې د مړه نشته ګوره سپا دې سپا ګاډي پته لګي کم ګاډي کې زنګ دا غي نه هم پته لګي کم چې سپا یې په خپل لا کې نو هغه پته لګي نو ګاډي کولې ګاډي دا 96 او دا بل چې کم دې 98 دا ډیګ دا دم خیمه دې کوم سی این جی ټینک لګېدلې ده او دغه سټپنی مشتخه ماشا الله او د سټپنی د جیک راډ پکې مشته باقي جیک پکې هم یي او شته پکې جیک پکې دغه لري پروت ده او شې ګاړې دا چې دا هم رو ګاړې ده بالکل سل پسل بروغي او اکسیډنٹ وغیرہ هیڅ به هم نه نو مرګرو رنگ په کې لګ ډېر یي دغه ته نو وایي چې رنگ په کې نه شي او باډي کې بلک ډېر تاسو مچا او رنگ هم شوی خو نور لکه داسې اکسیډنٹ او دا دغه بنای لکه خولي گاڑی دی خيسته گاڑی دی او ارزان هم دی گاڑی تاسو پته چې نن سبا گاڑی ډېر ګران دی نو په دې ګران دور کې چې دی نو دا دوه گاڑی چې دی دا لګ ارزان دی 7,20,000 او 7,20,000 دواړه بیا هم خبره وکیږي بلکې زه هم چې 7-10 پورې هم کې دیشي چې وشي نو نو مرګرو دا دوه گاڑی را سره ولاړ لی ارزان گاڑی دی سی این جی دی پیٹرول لی او گاڑی خکولی گاڑی دی او ڈک ٹچ ٹوچ با بکی او نور بگی دا سی زیاد سنیش دا دا دی پا دی بانٹ کی معمولی گونٹا گی ٹچ مچ پا دی کی مشتا او دا سی لگ پیر دا گا بکی او لگا نور ایکسیڈنٹ او دا پا گرانٹای سر چکم دینے بی صحیح دا نو کو اچھا ہم دا گاڑی خوشی دا پکاری اندازن سر ازان کارزون کی ولاړ لی خواد خی لگے او زموږ سره کانټیکټ وکړئ زموږ سره رابطه وکړئ دا ګاډي چې کوم دي دا وتاستا او ډېر ښه ریټ باندې میلاو شي اوکے الله حافظ